انسان همیشه دا سوچ کوي چې زه به ټول عمر په دې دنیا کې ژوندی یم او زما دا نوم به همیشه د ژوندو په فهرست کې شامل وي. خو ده ته دا نه ده معلومه چې وخت مرګ راتلونکی ده، او د رب دغه وعده دا رښتینې کیدونکې ده چې کل نفس ذائقه الموت، کله چې مرګ راشي او ته له دې دنیا نه لاړ شي نو هغه مور او پلار چې ته ورته ډېر ګران یې هغې به هم یو وخته پورې تا ډېر یادوي، ستا ذکر ستا تذکره به په هر مجلس کې کوي. خو یو وخت به داسې راشي چې هغوی به هم مایوسه شي او تا به هیر کړي. هغه ښځه چې به یې له تا سره ډېر محبت کولو تا به د هغې سره ډېر محبت کولو، هغه به هم یو وخت داسې راشي چې ستا نوم به هیر کړي او تا به هیر کړي. او هغه بچي چې ستا نه بغیر به یو لمحه نه شو تېرولی، هغه به هم یو وخت داسې راشي چې ستا نقشه د هغې د ذهنونو نه به ختمه شي، ورانه به شي. او هغه ملګري چې په هر